our hearts beat to the city streets. We begin to feel the fire. سیپتا ورسره دا کم علاکان چی ګرځي د بده مرغه زه به دا ویم چې دا کم حالات زمون په خیبر پختونخوا کې روز په ورځ باندې روان دي او دونه ډیر دا کیسونه سیوا کیږي چې د حد نه سیوا لکه دی پیر سیپتا اوس تاسو ګورئ خو په جامه او په ګیرو په هر څه باندې داسې برابر لکه سړی وي چې دا چرته یو ډیر زیات غټ علم دی او دا چې کم دی داسې د چوکربازۍ یا د بچه بازۍ مختلف قسمه رنګونه ور خلک ورکوي د هغې کارونه شروع کړلی چې سړی حق حریان شي. دا څه ویډیو چې دی تاسو په سکرین باندې هم کتی شئ. آیا لکه دې له دونه شرم نه ورځي چې زه دې معاشرې ته خودل څه غواړم او بیا په دې معاشره کې ګرځي هم لکه دونه په سترګو کې حیا هم نشته چې په دې معاشره کې به آخر بیا زه ګرځم څنګه دا سوچ یې هم نشته بلکې ځان یو قاري علیم ملا هم څه جوړ کړی او د هغې پروا هم نه کوي او داسې قسمه حرکتونه کوي. نو زما خو چې کم دی د دیو کم فیملی یا سری هغو ته یو ریکوست دی چې آیا برای مهرباني دا په خبرو اترو سره پوه کوي ځکه دا کم څه چې کوي په خلکو باندې ډیر زیات غلط اثر هغه غورځوي. یعنی که دې ویډیو ته تاسو په خپله وګورئ لکه دا پکې څه کوي تاسو ورته چې په خپله وګورئ لکه سړی خو داسې بل سوچ نه شي لکه دې اوس عالم دی یا قاري دی دینه سړی د تبلیغ سوچ والی خو بس دقه یو سوچ دی چې کم دی د خلکو ذهن ته راځي. نو الله تعالی دې ورته هدایت وکړي او پیر صاحب بس کنور دا کارونه هغه پریده. دغه لنډه شان ویډیو به تاسو سره شریک کړه. انشاءالله بلې ویډیو کې ملایو. الله حافظ.